هنا. دا زستا د پلار نو کرم چې په ګینټو ګینټو به زستا انتظار کوم. یا ګوګشتو څوک چې مینې کوي که نه نو هغوی په کلونو انتظار کوي، خو بیا هم خپل معشوقو ته غوسه کېږي نه. خو دا ته څنګه عاشقي وو چې دوه ګینټې انتظار نشي کولی؟ والله که دوه منټ هم درته وګورم. وایه، ما سره واده کوې که نه؟ ویم دعا کوه چې لسم پاس کوم نو موږ دواړه څوک هم نشي جدا کولی. ښه، بیا ته زما یې او زه ستا یم. وده نالیکه لورې، ته خو په شلو کالو کښې هم لسم پاس نه کوې. زه ورځم چې اترور ته ووایم چې ما له بل ځای بندوبست وکړي، که ستا په انتظار شوم که نه. نو والله که په ټول عمر کښې یو دوه لوټې اوبه هم په ځان واړوم. آو